دا یو ورو سوال کړی دی چې د الټۍ کولو سره اودس ماتیږي او که نه. نو بعض علماو خو دا قول دی چې د انسان چې کله الټۍ وکړي بدن نه قی راوځي، نو دې سره اودس ماتیږي. او بعض علما دا وایي لکه امام شافعي رحمه الله او داسې نور محققین چې دې سره اودس نه ماتیږي. یو صحیح خبره هم دا ده، وجه دا ده چې په دې باندې هیڅ صحیح دلیل نشتی چې د الټۍ کولو سره اودس ماتیږي. صحیح حدیث بھی نشتی، حدیثونه شته خو بهیې څه نسه کلام، نو صحیح حدیث بھی نشتی. او اصل دا دی چې اودس نه دی مات. اوس که ته د دې اصل نه بلې مسئلې ته اوړي چې مات دی، نو بیا به دلیل ښیي. او چې دلیل بھی نشتی صحیح، نو موږ څوک یو چې د الله په بندګانو باندې د ځان نه یو خبره لازمو؟ د الله د بندګانو اودسونه جوړ دي، او موږ ورته وایو ستاسو اودسونه مات دي. د یو کمزوري دلیل د لاسه او د یو کمزوري د مسلې د لاسه دیس خو موږ نشو کولی، که نه کولی شو نشو کولی. الله به زموږ نه دې تپوس کړي، ځکه چې موږ د الله سبحانه وتعالی بندګي په خپلو خواهشاتو سره نه کوو. د الله سبحانه وتعالی بندګي موږ په دلیل سره کوو، الحمدلله. نو چې کومه مسله باندې دلیل نه وي، عوامو ته سره بیا مشقت جوړوي چې نه الټۍ کولو سره اودس ماتیږي. یو حدیث داسې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ان نبی صلی الله علیه وسلم قاء فتوضا. پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیر الټۍ وکړې او چارداوی وکړ. یو خو دا حدیث سندن کمزوری دی. دویمه دا خبره که پیغمبر صلی الله علیه وسلم الټۍ وکړې او بیا چارداوی وکړ، دا دلیل په دې نه دی چې دا اودس مات شوی و. لکه اوس یو سړی دی روټۍ وخوړه، یو سړی دی روټۍ وخوړه او لاړ چارداوی تازه کړو، آیا د دې دا مطلب دی چې دا اودس مات شوی و؟ نو مات شوی. صرف چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مجرد فعل چې یو کار وکړي، دا دلالت په وجوب باندې نه کوي. کیدی که بل پرز دا خبر اله کوم چې بل پرز دا حدیث ثابت شي، که چېرته ثابت شي او پیغمبر صلی الله علیه وسلم الټۍ کړي دي او بیا چاردام کړي دي، او صحیح ده هغه به الټونه بد دا مناسب ګڼلي چې دا چاردام بیا تازه کړم، دا اودس بیا تازه کړم. خو څوک خو دې دا مسله نه شي راویستی یقینا چې اودس یې مات شوی، ځکه چې هلته پیغمبر پخپله نه دي ویلي چې زما اودس مات شوی. ګوره دا قانون یاد کوي چې د دې دوو لارو نه علاوه دوه لارې، یو مخکې لار یوه شاته، د ډکو مچازو ځای د تشو مچازو ځای. دې باندې چې څه وځي د هغې سره اودس ماتیږي. د دې نه علاوه چې د بدن د هر ځای نه هر څه وځي سوای د ډکو مچازو تشو مچازو نه، ځکه چې اوس یو سړی دی بیمار دی، اپریشن یې وکړ او د ډکې مچازې تشې مچازې تی به بل طرف وباسي، دې سره مو اودس ماتیږي. خو چې د دوو لارو نه علاوه د ډکو مچازو او تشو مچازو نه علاوه د بدن د هر حصي نه هر څه ووتو، دې سره اودس نه ماتیږي. که هغه الټۍ دي، که هغه لاړې دي، که هغه وینه ده، که هغه نو دی او که هغه نور څه دي، دا قانون یاد کړي. په دې باندې مرفوع سری صحیح حدیثونه نشتی چې په الټۍ سره اودس ماتیږي، وینې وتو سره اودس ماتیږي، یا د زخم نه اوبه لاړې نو تي لاړ دې سره اودس ماتیږي. بلکې صحابه کرامو نه ثابت چې عبدالله بن عمر، ابو هریره، نور نه دي چې ډېر په مخ باندې دانه وه، هغې کې ګوتې والې ماته شوه، وینه وینه راوتې، بیا په منځه ودرېدو، او داسې نور ګو ډېر دلایل دي. نو دې سره اودس الټۍ کولو سره اودس ماتیږي که نه ماتیږي؟ نه ماتیږي، والله اعلم.